تأتی بعض آیات ربک یا راشي بعضې نښې د قدرت د پروردګار ستا چې هغه بعضې علامات د قیامت دي او من جمله د هغه نښو نه یوه نښه دا ده چې دا نور به د مغرب د طرفه راوخیږي. اوس خو دا نور د مشرق نه راخیږي مغرب ته ځي، دا به آخري دا یو علامه به د قیامت په علاماتو کې به دا یو علامه چې دا نور به د مغرب نه راوخیږي او کله چې نور د مغرب نه راوخته نو په دې ځمکه باندې چې څومره انسانان دي دا به فوراً ټول مسلمانان شي، ټول به مسلمانان شي. خو اسلام او ایمان به اوس وخت چېرته دی؟ د ایمان د قبلېدلو او د توبې د قبلېدلو آخري ټیم دا دی چې لا نور د قبلې نه نه راختلی او چې کله نور د قبلې نه راوخوت بس د ایمان وخت ختم شو او د توبې وخت ختم شو. د هغې وجه نه چې دا ایمان اضطراري دی، دا د مجبورۍ ایمان دی. پوهېږئ په دې باندې؟ نو دا خو د زور ایمان دی چې هلته نور یې ولیده چې دې طرف راوخت اوس ایمان راوړي، دې ته ایمان اضطراري وایي، دا نه دی معتبر. ایمان اختیاري چې ستا خپل طبیعت دی او ته ښه ازاد یې او تا باندې هېڅ دباو او یره نشته او ته ایمان راوړې، دغه ایمان معتبر دی. دې ته ایمان اختیاري وایي او دا ایمان اضطراري دی، دا نه دی معتبر. داسې خو بیا ټول خلک ټول انګریزان به مسلمانان شي، دهریان به مسلمانان شي، د هندوان مسلمانان شي، د سیکان به مسلمانان شي، دا منافقان به ټول مسلمانان شي، خو بیا خو به ټیم تېري که نه. هر شي یو خپل ټیم دی، هغه ټیم کې هغه خوند کوي او هغه ټیم کې کار ورکوي.